زنانه یا د چا مور ده یا بیبی ده. علماء لیکلی دي 10 قسمه زنانه خو به د سره کور ته نه واده کوي چې رشته ګوري دا 10 خبرې به مخکې ګوري: الحنانه، الانانه، المنانه، الکنانه، الشداقه، السراقه، الاکاله، الدواره. 10 قسمه. ما دغه دوست خبره کوله دا جنې ډېره ناقابله ده، ما لکه داسې چلو کا. د طبري او روایت دی یو سړی سوره فاتحه د مفلحون، سوره بقره اول سر د مفلحون پورې، آیت کرسی د خالدون پورې او آمن الرسول د کافرین پورې، دا 3 هر شپه وایي چې څه شی دی یادی د د دماغ نه به بیا واپس کیږي نه، هغه به دته یاد، حافظه به تر مرګه پورې به د حافظه نه خرابېږي. قرآن یادی، علم یادی، دا به الله واپس نه اخلي. بیا بیا راته وی چې ګور مولوي صاحب 25,000 روپۍ زه د میاشتې ورکوم په بینک کې داخلوم د دې ماشومې دپاره، د پلی کلاس 20,000 که 15,000 روپۍ زما د مخې داخلې کړې. بیا ما وی داسې چل دی بچی عمر به 10-11 ته ورسېده، ما ته وی مولوي صاحب ډېر ستړی کړم دې ماشومې، اس کو ہم کیا کریں؟ میں اس کو کیا کریں؟ میں اس کے کمرے کی تلاشی لے لیں. حالانکہ پکور کې په سونو ټلیفونونه پراته دي او دا قسمه قسمه چیزونه پراته دي د نیټه پورې. مې د دې کمرې تلاشي، نو هغه خیال دا و چې د تلاشي چې د جادو مادو تعویض به راوځي، نو دا د ډبل بیډ د لاندې نه دومره موبایل راووت، 2 ګوتې موبایلو. I am on the door, open the door my زندگی. 12 PM، د شپې 12 بجې، شپې 11 بجې، د شپې 10 بجې، د شپې 1 AM، د شپې 1 بجه 2 AM، د شپې 2 بجې 250 میسیجونه په هغې کې وو. زه یې راوغوښتم ویې ته راشه مولوي صاحب څه چلو کو بس تفصیلي قصه د نور پکې نه ځمه، خو لنډه خبره دا چې بیا د سکول د دروازې نه وی زه ستا پلار یم چوکیدار ته، حالانکې د هغوی دومره سخت سکورټي ده اسلام آباد کې، د سکول د دروازې نه ماشومه وتښتوله د 11 سال راووته لاړه، بیا په منتونو واپس کړه، بیا لاړه، بیا واپس کړه. وی څه چل وکړو؟ ما یو داسې چل دی چې نکاح په امریکا کې دی، جو هلته یې ولېږه، امریکې ته یې ولېږله، هلته یې په اسلامي سکول کې داخله کړه. مې جی وسې فطرت بنیاد یې خراب شوی دی، د الله په خوا د 12 لاک روپو خبرې هغې د امریکې نه کړي دي، د 12 لاک روپو خبرې. هغه موبایل اوس هم ما سره پروت دی، 12 لاک روپو خبرې، او بیا یې د انګلینډ نه په الکترونیک ټکټ باندې راوتښتوله. اوس هم د هغوی سره دا 2 بچې شوي دي که 3 شوي دي، او په های کورټ کې هغې د یوې پیشۍ 8 لاک روپۍ وی دا څه شی دی خدای خبر دی، دا نه پېژنم، سپریم کورټ کې. نو هغې په خپله اقرار وکړي چې بس دا مې خوښ کړی دی او زه بل اخلم نه، ټیک ده دا مې مور او پلار دی او دا مې چوایس دی. مونږ وایو امام غزالی رحمت الله علیه لیکلی دي که خپل بچو ته هم دینی تربیت ورنکه، تاج الملوک کې راغستی دي، و ستاسو په کور کې به 9 قسمه زناور پیدا کیږي، یی به د 2 خپو خو یی به زناور. ظاهره خو به تا ته ډېره زبردست ښکاري، داسې به یي چې سوایه منو په سټایل کې، په فیشن کې، په کاروبار کې، په خبرو کې، او لیکن دا به اولنې صفت چې ستا په کور کې پیدا کیږي په جنانو کې هغه به د خنزیر وي. خنزیر دا د 2 ورځو مخکې خبره ده، کلي نوم نه اخلمه. یو ماشوم راغی پلار ته یې وی چې دې په دې تنګي کې یو جنۍ ولاړه وه او هغه بل ورته هلک ورته موبایل نیولی وه او جنۍ ورته ګډېده. د بانډو خبره کوم، د ښار خبره نه کوم، د هغه پورې بانډو د غره د سر خبره کوم چې په تنګي کې د جنۍ ولاړې ګډېږي او هلک ورته موبایل. نو هغه پلار یې استاد دی، هغه وي د هلک دې وپېژندې وي او وي جنۍ دې وپېژنده وي او
وی چاته ونه وي دین خو مرګ جوړ شي. دا د خنزیر صفت پکې پیدا شي، دا پلیت لیدلی، پلیت قتلی، پلیت ویلی، پلیت د دې نقل و حرکت د پلیتانو، خو چې څه یې ولیدل، څه یې وخوړل، څه یې وکړل، څه سوچ یې وکړو، څه فکر یې وکړو، دا تربیت دی. دا دومره اجر چې پې میلاویږي، دا د اولنی تربیت دی. که نه نو خنزیر به دې په کور کې ایښه په قلاره، ته ورته دا نه شي ویلی چې داسې مه کوه. وایي جي زما چوایس دی جي. دویم صفت چې پیدا کېږي د شادو دی. د شادو صفت دا دی، سحر یوه جوړه، ماسپښین بله، مازدیګر ماښام بله، همیشه به د خپل پرسنالیټي او د سوټ او د رنګ او د شکل او توره شومه، سپینه شومه، دنګه شومه، چیته شومه، او د دې سوچ به ورسره وي چې دا به څنګه داسې ښه کېږم، کوم دوایي به یې، کومه طریقه به یې چې زه اوس داسې سمارټ شم او داسې ښه شمه. دا د شادو صفت دی، دا شادو وي. هغه شموزو بابا ګاډي کې لګیا و، بل بابا ته تپوس وکړو، وي ستا هغه نوي انګورکۍ مانځه اوداسه کې څنګه ده؟ نو هغه یې په مانځه کې مې لا اوسه پورې نه ده لیدلی، او په اوداسه کې خو د شینغاړي لور د سهار او ماسپښین او ماښام او صابونونه او رنګونه او میکاپونه، دا دومره قسمه قسمه څیزونه دي چې سیټونه ورته پراته دي، او په مانځه مې لا نه ده ښه په فخر باندې ووي. بیا دغه د شینغاړي لور په کور کې پیدا شي، یو بیا توت هریانې پلار پې شرمیږي، نیکه پې شرمیږي، ماما پې شرمیږي، رور پې شرمیږي، تره پې شرمیږي، خاندان یې شرمیږي، او بیا شرم نه سترګې کته نیولي، ځکه دین خو ورته تا ښودلی نه دی. دا پرون راته چا وی چې جی موږ ته اوس ټلیفون نه کوي او خبره ده هغه دی. وی ولې؟ وی داسې چل شوی دی، ما چې داسې شوی دی یو ډېره ښه شوې ده، او دا به نور به هم کېږي، ځکه دین خو ورته تاسو ښایه نه. یو خپله خوښه ده چې چا سره لاړه، کوم پله لاړه، کالام ته، بیټ آباد ته، بحرین ته، او بیا به ګوري او ګرځې به ورپسې. دریم صفت به د ګیدړ پیدا کېږي. ګیدړ خوب خوب خوب، ټوله شپه چغې وکاږي، ټوله ورځ اودی، د ورځې پې خپک ده نو دی ویښېږي نه، داسې راښکلی پروت وي. دا هم د ګیدړو اولاد یې ټوله شپه ډرامې او ویډیوګانې او دا آفتونه او دا ګیمونه. یقین کوه د بړستنې د لاندې دا ټنګ ټونګ یې راکړی چې خدای دې څه چل کړي. زهریان هم دې مېلمنو ته چې بس په جومات کې پروت وي، خو دا ټنګ کړونګ کړنګ کړونګ هلکه دا څه شی دی؟ ډېر مېلمانه وو، دا د شیطان بچی ورسره پروت وي. دې ته د زنا او اله ویلی کېږي، دې ته د شیطان اله ویلی کېږي، دې ته د غفلت اله ویلی کېږي، دې ته د فحاشۍ اسرع السیاره لنشر فحش فی العالم، په دنیا کې تیزترین د بېدینۍ د خورېدو دا اله ده. دا ضرورت دی چې د مشرانو سره یې دا وینه ماله موبایل واخله، کیمره موبایل، او که نه خودکشي کومه. د شپې جماعت ته نیمه شپه راغی، ما چې خدای غل دی که دا خودکش دی که دا څوک دی. بیا چې ما ونیو د محلې هلک و، 12 کاله عمر دی، او زه دلته شپه کوم، نو مې دلته ستا خو دغه کور دی، دلته څنګه شپه کوې؟ بیا مې د لاس نه ونیو، کور ته مې بوتلو، نو هغه مور او پلار یې دواړه په وره کې ولاړو ژړل. وایي زموږ هلک ورک شوی دی، نن 4مه ورځ ده، مې چې ما موندلی دی. وایي دی څه؟ مې دی څه وایي؟ وایي ماله کیمره موبایل واخله. مې هلکه ته ډایرکټر یې، که ته انجینیر یې، که ته سره تا کمپنۍ دي، ایجنسۍ دي. نو دا د ګیدړ صفت. یو صفت بیا پیدا کېږي د قچر. د سلیختۍ ماشومه یې پرېښوده، په کټ کې روپۍ وله ورکړه، سیزنۍ کې وتړله، سترګې وله تورې کړې، او هغه ښځه پاڅېده او د کور مخې ته یې سین په شکال سین د کمر د سر نه ټوپ کړی دی، د سین روغ منځ ته. خواښې به ورته خار شوي، خاوند یې بیې کړی او سرکاري ملازم و. وی ولې؟ وی خواښې ورته خار شوي و. نو دا د قچر صفت دی، ته ورته نشي ویلی داسې مه کوه. 2 جنازې مونږ په یو ورځ باندې کړي دي. پلار ښځې ته هلک ته خار شوی دی، هغه دوایي وڅکله. دا د قچر صفت دی پکې، خودسوزي وکړي. اور ته د واده په ډولۍ کې د ځان سره تیل راوړی دی، تیلو د خاورو تیلو، او کله چې د واده په ډولۍ کې دا کور ته راورسېده، کلي نوم نه اخلمه،
نو خلق خوشاله را خوشاله دی او دا خانانو کور دی او دا درز غرب دی او خوشحالی دی او دیګونه دی صلیخ که 50 موټرې وي په واده کې نو چې کله ماسوتن شو او خاوند کور ته راغی او خویندو رخصت کو چې یاره خپل کمرې ته لاړ شه دی چې دننه تللی دی نو هغه ناوې د کټ نه پاسېدله نو چې د کټ نه پاسې د باتروم ته لاړه نو دی ویره خوله به کنګالۍ یا به څه کوي جو لاړه دی شي ناڅاپن د باتروم نه چغې شوې نو دی چې باتروم د ور بیرته کو نو ور کونډي و الله ته یې ورکړه ور یې مات که دننه چې وکته نو ښځه نسکوره پرته وه او د واده په جوړه کې اور اخیستی او سوي داسې وه چې بلکل اوس که بهر وایي جو شرم دی دا د قچر صفت پکې پیدا شي بس خبره خلاصه شوه مورې ما دې کور له مه ورکوه د هغوی بیا د شرم پټولو دپاره دویمه یې راویسته هغه کور ته بله خور وله چېره زموږ شرم پټ شي او شرم کوم ځای پټېږي دا خو د مرګ او د ژوند خبره وي دریم صفت بیا یو صفت پکې پیدا کیږي بیا هغه د منګک دی منګک به دا وي چې دا غل وي یو سړی راغی وي زما د کور نه 15 لاکه که 4 لاکه روپۍ ورکې شوي او ترتیبوار ورکې شوي نورې نه ورکېږي خو دومره تې ورکېږي او دومره ورکېږي وي دا غل ماله معلوم که جمعې غل ماته معلوم دی خو غل ته ووایه چې په درېیمه ورځ به ستا غل ختمیږي او هر څه چې دي خو ته به د ښځې نه زړه صبر کړې چې دا ختمیږي جو ختمه دي شي وي نه نه په دې خو زما یقین نشته ما یقین دقه منګک دی په کور کې دی او غم مه کوه انشاءالله وي ډالرې ورکېږي ریالونه ورکېږي او دا ورکېږي هغه ورکېږي دا غل دی د کور منګک دی دا په ده کې د منګک صفت دی که په ملیانو یې وخوړه او که په کریمونو یې وخوړه او که په نور څیزونو باندې یو صفت پکې هغه پیدا کېږي بیا هغه دی د سپي صفت داړل مار او غصه او داړه او قار او دا مونږ کور ته یو بوډۍ راغله وي انګور وهلي یم مې څنګه وهلي وی جی ورې ښه پورې کو او ورې کونډي کو بهر ورې پورې کو او ورځ ښه 10 بجې وي او د خدای په نوم یې په دې خوشې کور کې راونیوم او دې په دې ګوټونو یې ګرځولې یم او بیا یې په دې سینه مې کېناسته او په دې سکون او په لتو چې څومره پې کېدله او مړه قدرې نه یم مه یاره ډېر ښه یې کړي دي الله دې د دا انګور که یقین کوه نږدې وي مې ما وله ډوډۍ کوله چې د زبردست کار یې کړی دی نو حین لین قریب سهل وای کومه خواخې چې د هغې نه انګور خوشحاله وه دا جنتي ده کومه خواخه چې انګین دې ته خفه وي دا دوزخي خواخې ده دوزخي خواخې کومه انګور چې خاوند د هغه ته خوشحاله وه خواخې او اسخر وای دا جنتی انګور ده دې له د جنت وجبت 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 دې له د نبي علیه السلام 3 پیرې زیری ورکړ دی چې دا جنتي ده او په کور کې دې دا ناراضه و دا دوزخي اسانه خبره ده یو سړی مړ شي د هغه د جنتي کېدو نښه څه ده د هغه د ګاونډ نه تپوس وکړه او دا خو د کور ګاونډ دی والجار وصاحب بالجنب نو چې په کور کې یور او اندرور او دا ته د ترپوزي نو بیا ته ووایه په خپله چې دا د کومه جنتي شوه بیا والله لا یؤمن والله لا یؤمن والله لا یؤمن دا د سره مسلمان نه دی بیا نور صفتونه بیا د سپي دي دا غصه چې خاوند کوي یو ګفت د دې سلور وي او شور به جوړ کړي چې خاوند ته یې خیشکور وي او تا که رسدي او غیرتي او تاله چا ښځه نه درکوله دا خو زما مور و پلار دی خدای په 2 دوزخونو کې چې تاله یې درکړم او خیراتي او فقیر او تا کره دیس او دا قصې به درته شروع کړي ستا هغه ټولې مسافرۍ او هغه ټولې ګرمۍ او یخنۍ او هغه به ټول په خوړ لاهو شي چې د دې دا پوره نه شو د دې وجې نه اولنۍ محنت زمونږ او ستاسو فهن یلدن للغابات وی دا زنانا که د دې تربیت ونشه نه د دې نه به د ځنګلو دپاره سباعه د دې نه به د ځنګلو زناور به د دوی نه پیدا کېږي
او که د دوی تربیت شو د دوی نه به حافظان، قاریان، عالمان، داعیان، متقیان، مخلصان، مقربان، غوثان، ابدال، نیکان، مفتیان، دا لوی لوی مشایخ او شیوخ او دا به پیدا کیږي. یا هغه کوم عالم چرته یو ورځ بس خیال کې راغلی مور د اهل کشف نو وا، یا هغه ورته وی بچیا دا ستا مهنت نه دی، دا زما مهنت دی. ما چرته تعالی بغیر دا او داسنه پې نه دی درکړي، ما چرته تعالی اول د ګس طرف نه پې نه دی درکړي، ما چرته بغیر بسم الله بغیر د دغه نه ما تا ته جامې نه دی اغوستولي، ما چرته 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 دا ټولې نیکۍ ورته وشمارلې. دا به الو د دینه بیا به سړی خیږي، الو به د دنه انسان خیږي. و یک چاله چې الله بچی ورکی او دا بچی دومره لوی شي چې دا مور ورته صرف الله الله د الله دا نوم وښایي، وای د دې مور مخکینی ټول ګناهونه معاف. لچا اولاد نارینه نه وای سړی په ذهن کې دا راولي کماله الله بچی راکړه زه به وله نوم محمد اکدم، داسې نوم به اکدم چې په هغې کې محمد نوم راځي. وی دله به الله پاک خامخا اولاد ورکوي، دله به الله خامخا نارینه اولاد ورکوي. او چې بچی وله ورکو اول ورته د الله نوم وخو الله. دا چې وړوکی نو ګل دی بیناوی، چې لږ لوی شي شڼشڼی دی شڼوی، لږ لوی شي نو توتی دی چغوی، بیا چې لږ لوی شي نو خرګی دی چلوی. بیا دا به داسې په ترتیب ترتیب د تربیت کې وړوکوالي باندې عربي زنانه هغې به خپل بچو تربیت د وړوکوالي نه په داسې کو په داسې ترتیب باندې یا بچیه پاسه یا بچیه پاسه د دنیا د پاره رڼا شه، یا بچیه پاسه د دنیا د پاره ستوری شه، د دنیا د پاره نور شه، او یا بچیه پاسه فیه ضیاء و فیه النور فیه اللؤلؤ والمرجان. وی کله چې بچی د یو بسم الله وی بسم الله الرحمن الرحیم و شپږ کسان پې الله وبخي، دا بچی د مور و پلار، دا استاد د هغه مور و پلار، شپږ کسان په یو بسم الله باندې. وی دی روانې سبق لځي، د عرش ملایکې د ده دپاره دعا کوي، د عرش ملایکې دا ټول خاندان د یو بچي په سر باندې خوري، د یو بچي په سر. لکه دا کمزور دی، عاجز دی، ضعیف دی. وی شهدت دې سبق لروان دی، كتب الله له بكل قدم عبادة سنه، په هر قدم دی بچی ته طالب العلم دی د یو کال د عبادت ثواب ملاویږي، د یو کال د عبادت. شهدت الملائکه انهم عتقاء الله، د الله ملائکه د دې گواهی کوي چې دا خلق د جهنم نه آزاد دي. او څوک چې دا ګوري من احب ان ينظر، څوک چې دا ګوري چې یاره داسې خلق ما ولیدی چې د جهنم نه آزاد دی، هغه دا خلق دی، دا خلق دی. ستا د بچی نه انسان جوړول وی د اویاو جنکو حفاظت تربیت آسان دی، د یو الګ تربیت ګران دی، د یو الګ تربیت. دا بچی بستا قاتل جوړیږي. مدرس جماعت له ځمکه ورکړې وه 40 بای 40 او د هغې نه وروسته ما ته خو پته نه وه، خو ما ځان له ځمکه واخېسته، په هغې باندې ما د مدرسې دپاره تیار کور مې واخېسته. نو ما ته چا وویل چې دې ځای کې چا ځمکه ورکړ ده ستا مخې ته او جومات له یې ورکړ ده 40 بای 40 او دا کاغذونه او رجسټرۍ هر څه یې راکړي دي. هلکه راځئ چې شروع کړو پې که نه. نو چې موږ چاردیواري به ترې تاو کړو، محلې جومات دی جوړ به شي. نو هغه زامن یې راغله ماشاءالله د مشینان ورسره دي. وی کوم یو د مور زوی به دلته کشی ووهي ګټه کیدی وي. زمونږ پلار د خدای په 2 دوزخونو کې موږ د لوږې مړ شو، هغه جوماتونه له ځمکې ورکوي او مدرسو دا نور جوماتونه چا آباد کړه، دا نور کې چا منځو کو چې اوس دا پکې را بل جومات جوړوئ. مې ستا هغه دي هر څه چې دی او زما هغه دي الله په 2 جنتونو کې او راشه مې دا ځمکه مې اخیستې ده چې څومره غټ جومات پکې جوړوئ راشه جوړ کړئ، چې څومره جوړوئ.
اول به جماعتي بیا به د هغې نه وروسته مدرسه بیا به کوري. ما خو کور لا اخیستې ده لیکن اول به جماعت بیا مدرسه بیا کور. او مې به چېرته یې خوره او د جماعت وقف ځمکه ده کاغذونه دا پراته دي او د قیامته پورې به دا د جماعت ځمکه ده د الله په دربار کې به ته د دې جواب ورکې او چېرته به د ټکې خاوند نشي. دا خو وقف ځمکه ده. اچھا سیلاب راغی جو داسې کړه چې د خدای په درېمې ځمکې ته یې ورسوله چې اوس راشه ته پکې کرکې جو وکه پکې. نو ما دومره قدر عرض کوم چې الله دین را کړی دی او دین د ازده کولو دپاره دی. دا تربیت دی د خپل بچو د جنکو تربیت. وای زنانه چې کله بچی قرآن خلاص کی ناظره باندې نو په دغه ورځ د مور و پلار مخکینی ټول ګناهونه معاف. بچی عالم شو وای د قیامت په ورځ به ورته الله ووایي قف علی باب الجنه د جنت په دروازه ودرېږه چې څوک دې خوښي جنت ته بوځه. ټیک ده حاجي صاحب به څلور بوځي، حافظ صاحب به 10 کسان بوځي، شهید به 80 کسان بوځي خو د عالم دپاره قید نشته. قف علی باب الجنه جنت په دروازه ودرېږه چې څوک دې خوښي. وی عالم به الله راوغواړي او پټ ملاقات به ورسره وکړي. بیا به ورته وایي چې یاره تا چې څه کړي دي او خو ما ستا په سر کې علم یې ښودی او د دې دپاره مې نه وی ښودی چې نن زه تا وشرمم. د دې علم په برکت علم علیم زما نوم دی، عالم زه یمه، د دې زما په نوم ما په تا باندې یې ښودی. راځه چې څوک دې خوښي د جنت په دروازه ما ستا ټول ګناهونه معاف کړه. امنا الله کرما الله لیوا الله. دا د الله په ځمکه د الله جنډه. خو دا تربیت به راځي د مور و پلار نه. سل خویونه نور او اذا کان رب البیت وای کله چې د کور مشر آغا بالدف ضاربا، کله د کور مشر آغا ډولګي او باجي او ډمامي وهي نو فلا تلم الاولاد على الرقص. که بیا واړی غړیږي نو په دې خفه کېږي. ماغه پلار دغه خوی کوي چې د وخته ورته وی راوړه نسواره دغه زوی به دې بیا څنګه کې په لاره. دا اوله مرتبه ده ورله ورکي چې د نورو نشو هم شي خبردار. دا ماشوم د سود زیانه څه خبر دی. مور و پلار پې اسې ځان کړي ګناهګار او خپل بچی به د نایي دکان له بوځي انګریزی سر ورله جوړ که مزیدار. اوس بچی په لاس کې د سرو ګوتۍ ده د ده باندې به د آخرت سره حرامي. بچو په لاس کې د وسپنې ګوتۍ ده د دې بچی نه د بوتانو بین خیجي، د دې ښځې نه د بوتانو بین خیجي، د دې سړي نه د بوتانو بین خیجي. دا د جهنمیانو کالی دی په لاس کې ګوتۍ. صرف د سپینو ګوتۍ د سړي دپاره جایز دي. جامه د په سنت یو سنت دی یو وای په کوم جیب کې چې مسواکي که دغه سړی اکسیډنټ وکړي هم خو د ده هډوکي به نه ماتېږي، الله به د ده جسه نه ماتوي. مسواک ورسره دی. علامه طحطاوي رحمت الله علیه شرحه کې لیکلي دي نورالایضاح شرحه کې چې یاره من عبارات الانبیاء د انبیاو قول دی چې په کوم سړی مسواک کوي تر هغې پورې به دله مرګ نه راځي تر څو پورې الله په ده باندې د رحیق مختوم د جنت خاص شراب دی هغه په دنیا کې قبل الموت څکولی نه. یو سړی درود شریف روزانه زر پیرې وی هغه پورې به وله مرګ نه راځي چې تر څو پورې د خپل مقام په جنت کې لیدلی نه. یو سړی یو سبحان الله سل پیرې من سبح 100 بالغداة و 100 بالعشي کان کمن حج 100 حجه. یو پیره سبحان الله د سلو حجو د یو حج اجر ورته ملاویږي. نو چې یو سړی پوره دین او بیا پوره علم او بیا پوره قرآن او بیا پوره بخاري او بیا پوره الله دې زمونږ استاسو د دین سره مینه محبت پیدا کړي. دا زمونږ استاسو تبه مړی ستا په قبر باندې به دا بچی ولاړي. وی څوک چې الهاکم التکاثر روزانه وی لقی الله وهو ضاحک دی به د الله سره په داسې حال کې ملاویږي چې الله به ورته خاندي، الله پاک به ورته خاندي. جنید بغدادي رحمت الله علیه الله پاک په خوب کې ولیده
حالکه جنید ډېر شیخ کېږي ستا پټ حالونه خلکو ته ووایم تا سره به څوک لاس هم نه میلاوي. نو جنید بغدادي رحمت الله علیه ورته وایي الله که ستا د رحمتونه مې خلکو ته بیان کړ تا ته به څوک سجده هم ونه کړي د سره. هغه وي جنید غلی شه چاته حل مه وایه زه به د خپل حل پټ کړم ته د خپل حل پټ کړه. الله دومره مهربانه دی دومره. هغه تاسو دا تبلیغان خو جنت او جنت او جنت دوزخ ټکی چاته پکې نوم وانخلای. هغه یار جهاں جانا نہیں وہاں کے باتیں کیوں کرنا. دوزخ ته ځونه نو د دوزخ خبرې وای دا دوزخ ستا شو او جنت مونږ ځان ته خوښ دی وشي. الله را کوي تا په یو بسم الله دی الله بخي سحر کې یو لا اله الا الله والله اکبر ولا حول ولا قوه الا بالله دی اوی وای دا سړی مکمل د جهنم نه آزاد شو. دری پیری اللهم اجرنی من النار اللهم اجرنی من النار و کتب له براءه دل د جهنم نه آزادی اولی کله شو. سبحان الله العظیم وبحمده یو پیر اوی جنت کی یو ونا غرس له نخلا فی الجنه نخلا فی الجنه. دری پیری اوی تعافى من العمى والجزام والفالج وفي روایت من الجنون وفي روایت من البرص. د پنځو بیمارونو الله بچ ساتي. و پیری اوی بن الله له بیتن فی الجنه جنت کې یو محل. سل پیری اوی زر نه کوي سل پیری سحر ما خام 1,40,000 زره نه کوي. دا سړی د ګناهونو داسې پاک شه د بخاري او د مسلم حدیث دی چې لکه نن چې دی د موره پیدا دی خرج من ذنوبه کیوم ولدته امه. جمعه مانځه پسې سل پیری اوی 1,00,000 د ګناهونو معاف 40,000 زره د مور او پلار معاف. اختر په سحر 300 پیری اوی وای د د طرفه ټول مسلمانانو مړو ته به 1000 نور ملاویږي. او که یو سړی روزانه سبحان الله العظیم وبحمده سحر د مانځو سحر د سنت او فرض په منځ کې وای دنیا به ذلیله د په قدمونو کې راضی. دومره دنیا به ولا الله ورکی چې بیا به سنبالولې نشي. دومره مال به ولا الله ورکی چې بیا به سنبالولې نشي. سچ دي د الله په خزانو کې دي د ټولو نه لوی نعمت د الله. کدا دنیا اس د سره نشته خو تا سره علم شته ستا یو سبحان الله دا ټوله دنیا دا غي نه دغه نشي پورا کوله. امام بخاری رحمت الله علیه راغستی دي هغه اخیری جنتی چې جنت تزي هغه با ادنا جنتی چې ورته وای دا هغه به یونی کی چرته قبول شوی وي. فضائل صدقات صفحه نمبر 404 راغستی دي چې په یونه کای باندې با د جنت یو محل ملاویږي بے جوړه محل د موتی. پاغی کې به 70,000 کمری وي 70,000 به داغه دروازې وي د هر دروازې به 70,000 فرشته ستا استقبال کوي. 4 ارب 90 کروڑ خو صرف دروازې دي او 34 قدم 30 کرب فرشته به هغه ته سلام او ستا استقبال کوي. دا په یو نه کوي باندې دا یو نه کوي باندې بستا 34 قدم او 30 کرب ملائکه ستا استقبال کوي. دا چرته نه دی ویلي چې انجینیر شو او ډاکټر شو لس کسان به جنت ته بوزي او دا او دا او دا د الله په نعمتونو کې د ټولو نه لوی نعمت دی. خو یو سړی وایي چې زمانه نعمت وانغستی شي نو دی به همیشه دی لا حول ولا قوة الا بالله وایي. کوم نعمت چې الله دله ورکړی دی هغه نعمت به الله د ده نه واپس نه اخلي. د ده نعمت به په مخ زیاتېږي. وایي د ګناهونو په دغه سړی یعنی الله د دې بدن استعمال ته انبیاء علیهم السلام به 3 مهنتونه یو خو به د الله تعارف د علم سطح وای مونږ ورته الله خایو چې الله څوک دی صد پکاریږي د الله نه غواړه دشمن ته خان د خوشالېږه دوست ته په پټه خوله وجاړه چې ډوب شم څه پکاریږي د هغه نه غواړه یا ارحم الراحمین یا ذل جلال والاکرام. 3 پیرې سړی وای په وخت کې ورته ملایکه وایي چې سل قد استجیب لکه وغواړه چې څه غواړې ستا دعا قبوله شوې ده. برای راست خبرې د الله سره کوي. وایي یو سړی ډېر تنګ شي او سړی شړې ته لاړ شي یا په ډېره سخته کې سړی چغه کړي یا عباد الله اعینوني. حسن حسین راغستی دي وایي فوري طور به د الله مدد کوي فوري طور باندې. سورت قریش وایي د هر خطر د هر یری نه به الله بچ ساتي. وای سړی بسم الله الرحمن الرحیم دا
یو شپیری وی د جهنم د 19 ملائکو د عذاب نه به الله دې بچ ساتي. د الله به د حفاظت کوي، دله به الله عزت ورکوي، جاه به ورکوي، عزت به ورکوي، وجاهت به ولا ورکوي، اولاد به ولا ورکوي، علم به ولا الله ورکوي. یعنی یو بسم الله مونږ د دنیا ولا تمدن عینیک الی ما متا، نه د چا ډیګرو ته کړېږي، نه د چا سندونو ته، نه د چا اسنادو ته، نه د چا شهاداتو ته، خریج او خریج او تخریج او خریج او پیغس یلکا دا د الله پاک علم الله مونږ لرا کړی دی. یقین کوه دا داسې نور دی، دا د الله په ځمکه چې دا څومره دنیا قایمه ده دا د دې خلکو ده. 1500 روپۍ څه تنخواه ده او 2000 او 100 او 1200، لیکن هغه جزان ناست دي. وهل ټکول ځان له خوري او زغلول او یره ځان له خوري او کوشه او پاسه او اخواشه او دې خواشه. زنانه ته چاوي ام عماره ته چې ستا بچی د کافرو په جیل کې دی، سترګې ته وویستې په ژوندانه، ژبه ته پرېکړه په ژوندانه، ګوتې وله پرېکړې یو یو په ژوندانه، لاس او پښې ته الول پرېکړه، سرمنې ته په ژوندونې وویسته. هغې کتل وی لهذا اليوم ارضعته، ما د دې ورځې دپاره خپل بچي لپی ورکړي، ما د دې ورځې دپاره خپل بچي لپی ورکړي. ابو قدامه جماعت تیار که څوک څوک به ځي د رومیانو سره مقابله ده. دا د دغه نه جماعت راغلی قطر نه، د ابو ظهبي نه، سعودي کسانو، د قطر کسانو. بیان یې کوم مستوراتو ته. وی کله جماعت تیار شه نو یو زنانه راغله، هغې د سر ویښته راوړه. السلام علیک یا ابا قدامه، السلام علیک یا ابا قدامه. هغه چې ورته وکتل نو داسې زوړ غوندې رومال کې د سر ویښته دي. ویش هذا او دا ویښته دي. نو هغې په ویښتو به مونږ څه وکړو؟ نو هغه وی دا ویښته زما سره سشته دی نه، کونډه زنانه ومه، خاوند مې شهید شوی دی او ما سره نور څه نه په کور کې، ما خپل سر قنچي کړی دی او ویښته مې تاسو له راوړي دي، د الله په لاره کې زما پکې حصه وشي. هغه ورته دعا وکړه. وی دې سره به کو څه؟ هغه وی دې نه د اس مړونې او واګې جوړېدی شي، رسۍ ترې جوړېدی شي. بیا چې کله روان وی سحر چې روان شو جماعتونه برابرېدل او روانېدل، وی یو ماشوم راغی نابالغه، وی السلام علیک یا ابا قدامه، بالله یا ابا قدامه، او خدای ته وګوره ما د ځان سره بوزه، خدای ته وګوره ما د ځان سره بوزه. نو هغه ورته وایي چې تپوس یې نه دی کړی، هغه تابعي دی او هغه چې د چې د الله نوم اخیستی دی نو هغه وی راخېږه، خو ته به زما په سورلی زما سره یې. او دا ورته وی بچیه زه دې به وځم، خو که ته شهید شو نو زما سفارش به کې. هغه وی بلکل به کو. میدان ته چې کله لاړه رومیانو سره دې صفونه برابرول او مقابله شروع کېدو والا وه، یو غشی راغی د ماشوم په سینه ولګېده. ماشوم را ارتاو شو، ابو قدامه ورمنډه کړه او راوچتې که. د هغه آخري سلګی وي نو په غوږ کې ورته وي بچیه زما خبره دې یاده ده؟ هغه وی او ستا خبره مې یاده ده، دا به زما مور له ورکړي. لاس یې تش را ایسته که. ده چې وله لاس کولاو کړو نو هلته هغه سا ورکړو، په لاس کې هېڅ نه و. خو فکر شو چې دا د چا بچی و، دا خو ما د لارې نه راویستی دی. وی تپوس یې وکړي چې دا ما بغیر تفقده راویستی دی او نابالغه مونږ راولو هم نه، خو ده چې کوم ټکي ما ته ویلي نو زه بیا ټینګ شوی نه یم، ما راخېجولی دی. وی دا څوک دی؟ وی دا د هغه کونډې زنانه زوی دی چا چې پرون د سر ویښته ورکړي وو. هغې ته پته وه دا زما د خاوند پسمرګي پیدا شوی دی، د خاوند د لاس نښه ده، سترګو یخوالی دی، زما د سر د کوڼتون د سر څادر دی، د خوشې کور مشغولا مې ده، لیکن ما ته د الله او د الله د دین نه زیات خوښ نه دی. ورته ووایه که دا څیزونه تاسو ته احب الیکم من الله ورسوله، د الله د دین او د الله او د الله د رسول او د دینه درته زیات خواږه دي، نو بیا د عذاب انتظار وکئ، بیا د عذاب انتظار وکئ. خالد ابن ولید جنگ کو لګیا دی میدان کې، فتح نه کیږي او ډیر وخت شو. وی ناڅاپن یو مجاهد راغی او مخې پټ کړی دی، لاسونو کې دستانې، توره ورسره په اس باندې. وی میدان ته راورسېد او خالد یې راوغوښتو، خالد له څه ورکو او مجاهد واپس شو. چا ونه پیژن سړی دی که ښځه ده،
وې زنانه به اغوندي داسې جامه چې پته نه لګي. ماشومه سبق له روانه وه، نو هغه کلنډر وی چې ابۍ اخواشه، حالانکې ماشومه د 8 کالو وه، خو داسې غټه بورقۍ اغوستې وه چې هغه کلنډر وی ابۍ اخواشه دی بلې ابۍ له ځای ورکه. نو هغه ملګري زمونږ وی چې الحمدلله دا دین چې کوم تقاضه ده د قرآن تقاضه پوره شوه چې یدنین علیهن من جلابیبهن. اووه قواعد دي، 4 اصول دي د سوره نورو. 4 اصول دا دي چې خپل لور خور به هغه ځای ته نه لیږي چې هلته کې ستا د هغه ځای نه دا بېدیني کور ته راوړي، دا بېدیني کور ته راوړي. دویم دا دی چې هغه پرونی که بلوزنۍ خبره ده، 2 وړې وړې جنکۍ وي، یو به زیات نه زیات د 1.5 کالي او یو به د 2.5 یا داسې به وي. نو هغه مشره خور دې وړې ته یې ګډا زده کوله. نو ما ته چا اشاره وکړه وي مولي صاحب ګوره ورته راشه چې ناشنا ګیم در باندې ووینم. مې څه دي وي دا ګوره. نو وړې خو خبر هم نشي کولی، هغې ورته ان داسې به ورته کول، او هغه وړې دا ګوتې پورته کړې وې، دا خپۍ کږه کړې وه چې ګډا خلک داسې کوي. دا قرآن چې وایي ولا تکرهوا فتیاتکم علی البغاء، د هغې دواج دا نه ده چې خپل بچي به داسې غم خادی له نه لیږي، خپل زنانه به داسې ځله نه لیږي چې د هغه ځینه ماما کره او ترور کره او تندار کره او پلانکي کره او پلانکي کره، د دې څیزونو ډېر خلاف وي. دا د هغه ځینه چې کوم پلیتیر هلته مور او پلار ته څه پته لګي. نو دا یو تربیت دی د خپل بچو، دا زمونږ د تربیت ادارې الله دې دې استادانو له ډېر اجر ورکړي، ډېر اجر. ها وی دا زنانه څوک وه، وی دا مجاهد څوک و، وی دا د خالد ابن ولید بیبي وه، د خالد ټوپۍ کور پاتې شوې وه، په هغې کې څه تعویض و یا نبي علیه السلام وله څه ورکړي و، هغه ټوپۍ یې کور وه، د بیبي خیال شوی دی میدان ته یې ورته رسولی دی. موږ اردن ته تلي 36,000 صحابه و قبرونو زیارت وکړو. بیا په یو ځای کې زراره ابن الازور د ده صحابي قبر له چې لاړو، بیا هلته کې چا ډوډۍ وکړه، بیا هغه سړي قصه کوله، وی کنتو من اصحاب الدبکه، وی ما به دا ګډاګانې مډاګانې او دا سندرې او سندرغاړی و، ما به دا کولو. په الله دې دې خلکو له اجر ورکړي. او د هغې نه یې راوویستم او اوس تاسو ما وینئ مرکز په مشرانو کې و. بیا یې ما ته قصه وکړه، وی دا زراره ابن الازور دته به خلکو جن صحابي وي، ده به داسې توره چلوله چې د ده توره به چا نه لیده، دومره تیزه به وه. دا خبره ما واورېدم دا توره دومره تیزه څنګه چلیږي. نو زمونږ سره د روس پهلوانانو تشکیل ملتان ته یو غټ بانس په جومات کې پروت و، هغه پهلوان ماسوتن په طبیعت کې و، چای مې پې وڅکو. نو مونږ د دې مېلمنو طبیعت ته ګورو، هغه شانتې چلو او دنګ داسې و چې یو جومات کې یو بانس پروت و، هغه یې راواخیسته او غټ دالان و، نو هغه یې په دې یو لاس داسې ګرځول شروع کړو. نو دا د هغه یو کرتب و، نو هغه غټ بانس به هغه دومره تیز تاوه چې هغه بانس لکه د پنکي نه تیز و، نه به ترې ارتاوېدو، نه به ترې بانس کږېدو، نه به په چا لګېدو. موږ ولاړو خدای زما سر ونه وایي، خدای زما، هغه به دا بانس داسې به تاوه، څه چل به ورسره کوو، ته به وایې چې دا چېرته په جادو چاوئ. هغه وایي نه دا د لاسو خپل دغه یې وي تربیتي. زراره ابن الازور وی چې کله دغه تیز شو ډېره زیاته، دا ستړی شو، غرمه شوه، نو دی یو غار ته راننوته چې لږ ساه واخلمه، او په دې کې په ده په د غشو باران پې ورېږي. یو غش یې راغی د ده په دې غوږ داسې شاته په دې سوري کې یو خامار دی داسې خوله یې راوازه کړ ده په زراره پسې. نو دا غشی چې راغلی د هغه په دې خوله کې لګېدلی دی یا په سر لګېدلی دی، یو هغه مار راتاو شوی دی د ده مخې ته. یو زراره چې دا مار ولیدي ستاویږي راتاویږي او په پرړېږي جو. زراره ځان ته وایي یا زراره د ښځو په شانتې په ګوټونو کې پټېږي، وي بهر ته راوځه میدان ته، که د مرګ نه خلاصېدی شو دا مار به خلاص شوی وي. ده پسې غشی دننه راغی او دی بچ نه شو د زمانو خامارو. وی دی چې میدان ته شو، نو په میدان کې هغوی دی هلکه دی مړ کوی ما دی ژوندی بوځو جوی نه و، هغو دی له ځان یې برابرو جو، هغوی پې چاپه ولګوله اوچت یې کړ. وی مرګرو سوچ کو چې یاره د خالد سوچ کو چې مونږ به دا زراره د دې نه څنګه واپس کوو، څنګه به یې واپس کوو. چاوی دومره کسان، چاوی دومره کسان، چاوی دومره کسان. وی په دې کې یو
مجاهد مخ تړلې او توره وسره د 100 کسانو سکیورټي ګارډو په دغه کې روان دی او روم بادشاه له وړي او دا یو مجاهد ولا مخې لراغه سو شو کټول شپه ازغو د ګل څوکۍ وکړه بیا هم چې سحر شو نو د ګل په پاڼو پر خوا دی خو ډېرې څوکۍ د زراره کولې چې دی به موږ ژوندی بوځو او ژوندی به یې رومیانو بادشاه ته او د ده سره به بیا موږ ګورو وی دا مجاهد راته د 100 کسانو مقابله یې کړې ده تر دې پورې چې د هغې سامانونه پاتې کړي دي او تتر بتر او دته زراره را خلاص کړی دی او په خپل اسې سور کړی دی او راویستی او خالد بن ولید ته په دروازه کې ودرو وی دا مجاهد دی واخله زه لاړم وی دا څوک وه وی دا د زراره ابن الازور خور وه دا د هغه خور وه خور دا په ایمانی طاقت باندې کیږي چې د یو قلا نه راوځي او هغه ځي او اوه یهودیان مړه کوي ماښام یې واده شوی دی شپه قدرې شوې ده سحر د اشراق نه مخکې خاون شهید شوی دی او د ساخته پورې ناوې جنګېدلې ده په سرو لاسونو باندې او 10 بجې باندې بیا راغلی ده نو بیا یې خاون اوچت کړی دی دا یې قرباني د هغې ورکړې وه د مال قرباني د جان قرباني د بچو قرباني د اولاد قرباني خاون د الله په لاره کې دی په گاون کې د یهودي کره غوښه پخېږي زنانه د بچي امیدواره د عجزه هر شي ته زړه کېږي کمزورې ده نو د غوښې بین پې لګېدلی دی نو اوس صبرېږي نه یو پیره تلې ده د اور په بانه بیا تلې ده د اور په بانه بیا تلې ده د اور په بانه هغې 3 پیرې اور ورکړ دی خو د شوروا د غوښې سطې ورته نه دی کړی انګولې سطې ورته نه دی کړی دی هغه اور ګزار کو او کېناسته وی جوړل الله نن دې زړه دې راکړی دی نوس دې راکړی دی د بچي بیماره یم خاون مې کور نشته خدای صبر هم راکړي راله یهودي چې راغلی دی وی اول به ګاونډیانو له ولیږي بیا به زه خورم دا قرباني هغې د لوږې کړې ده د تندې کړې ده د 3 میاشتې به د نبي علیه السلام کور کې چرته هغې پخلی نه کېده اور به نه بلیده د حضرت عایشې په یو کمیس کې 1.5 نه زیاتې جنکۍ واده شوي دي کمیس به یې وړ دقه یو کمیس په ثابته مدینه کې نه وی چې هغې به جنۍ واده شوه نو بیا به یې واپس دې له راولېږو بله د انصارو 1.5 جنکۍ په هغې کې واده شوي دي لوږې برداشت کړي تندې برداشت کړي نبی علیه السلام د حضرت اسما بنت عمیس کور ته لاړ ډوډۍ پخولې 3 بچي واړه عبدالله عون محمد لبې کولې نبی علیه السلام 3 واړه سینې سره جوخ کړه مینه یې ورسره وکړه اسما ته تپوس کوي ماذا فعل جعفر د جعفر څه خبر شته که نه زما د خاون څه خبر شته که نه زما د خاون څه خبر شته که نه نبی علیہ السلام سترګو کې اوښکې راغلی وی بچو صبر کوه ستا خاون شهید شوی دی فخرت اسماء مغشیا علیها حضرت اسما رارتاوه شوه او هغه بېهوشه شوله نبی علیہ السلام ولا صبر وی چرته بچې کور ته به نبی علیہ السلام مدینې ته راته اول به د اسما د بچو سره مینه کوله ماشوم راځي مور و پلار مې مخکې مړه دي د الله رسول ابو مې نه رانغی زه به څه کومه نبی علیہ السلام سینې سره جوختی او ورته وایي چې ته نه غواړې چې اما ترضى ان یکون رسول الله صلی الله علیه وسلم اباک و عایشه امک د نن نه پس ته به نبي علیه السلام ستا پلاري عایشه به ستا موري دا تکلیفونه سختۍ هغوی برداشت کړي دي منیب وایي زه بازار ته تلی ومه ما ولیده یو ځوان په میله کې کله یو دکان لځي کله بل لځي او څه وایي فمنهم من صبه څوک ورته کنزل کوي څوک ورته بدې ردې وایي څوک په خاورو باندې ولي ومنهم من طفل فی وجه څوک په مخ باندې لاړې توکي وی ټکه نه غرمه شوه یو جنۍ را منډې وهي او صادر په ځان پسې راکاږي وهي جاریة وضیعه وی زما دې په خدای قسم انتهایي ښکلې جنۍ وه وی چې دا راغله د پلار خواله د دې سړي خواله نو هغه ورته ژړلې وی ابو د خلکو نه ته څه غواړې چې تا وهي وی هغه نبی دغه ځوان دی جنۍ ته وایي چې خمري علیکې نحرکې خپل سر پټ کا او غاړه دې پټه کا او یریږه ما ستا ابو فان الله مانع اباکې ستا ابو څوک نشي مړ کولی ستا ابو څوک نشي مړ کولی
وی ما د پلار نه تپوسو کو دا جنې څوک دا او دا الک څوک دی؟ وی الک خو محمد رسول الله دی او دا جنې زینب د نبی علیہ السلام مشرۍ لور ده. پلار وستاسو وایه چې پلار په وینو سور سالوي او لوري ورته ګوري ماشومان جنکۍ دي ټولې هلکان نشته، هغه ورته ګوري چې زمونږ د ابو په وینو سور سالو دی، وینې ولا پاکوي. تاسو ووایه چې سړی د کور ته راځي او هغه د په وینو سور سالو وي او زنانه ورته ګوري چې زمونږ خاوند له څه چل شوی دی، په کور کې د وخت خوراک نشته، د وخت ډوډۍ نشته، لیکن دا دی چې صبر کوئ صبر کوئ. مونږ د الله نه جنت غوښتی دی، مونږ د الله نه جنت غوښتی دی. په دې قربانو دین مونږ ته راغلی دی. نه زمونږ دا قرباني چېرته 10 روپۍ د مدرسې او هغه هم په داسې ترتیب باندې الله دې معافي وکړي. دغه دا یو قرباني ده هغوی پیش کړې ده. دا جماعت تیار شو، څوک څوک به ځي؟ وی فرخ تیار شو، زه به ځم. دی په مدینه کې نزیل دی، میلمه دی او راروی دی، خو د مدینې خلکو وله لور خور ورکړې ده. وس خپه دی، بیبي ورته وی ته ولې خپه یې؟ هغه وی تشکیل مې شوی دی، تقاضه ده خو زه ځمه، خو واده مې کړ دی، څنګه لاړ شمه؟ هغه وی غم مه کوه، ننه پورې زه د مسلمان لور خور یم، ناسته ومه 18 کاله نوره به هم کینم، ته زه د الله په لاره کې او ما خپل رکاوټ مه جوړوه. وی فروخ یې تیار که او هغه یې اس ته وخېجو او دروازه یې کولاو کړه. صرف آخري دیدار یې کو چې د خپل خاوند آخري دیدار وکم. واده 3-4 میاشتې شوي دي. وی چې دی روان شو نو هغې صرف سترګې د اوښکو ډکې شوې. خدایه کونټون وجاړم، پیغلتوب وجاړم، خوشی کور وجاړم، لوږه تنده وجاړم، بچی امیدواره ده راتلونکی بچی وجاړم، د خاوند جدایي وجاړم، ځواني وجاړم، زه کوم شی وجاړم. او راروی سړی مې په نکاح اخیستی دی. ویش یا یو کم 13 کاله پس فرخ خپل کلي ته واپس راغلی دی. یو کم 13 کاله پس چې مسجد نبوي ته لاړ، درس شروع دی. 60-70 هزار طلبا سبق ته ناست دي او محدثین ناست دي او یو ډیر لوی شیخ ورته قرآن وی او حدیث درس شروع دی. او وی کاش چې زما بچی وي او داسې عالم وي، خو زه نه هم د الله په لاره کې نو بچی به مې صحیح او ښځه بس خدای خبر دی. مونځ یې وکړو، کور ته روان شه نږدې، نو دا محدث هم کور ته روان شو. نو په دې دروازه باندې دواړه پلار او زوی یو ځای شو. دا بابا وای دا کور زمونږ دی. نو مولوي صاحب ورته آواز وکړو، بابا دا کور زمونږ دی. نو وی بچیه پخوا خو زمونږ و که اوس تاسو وي؟ نو نه بابا دا کور زمونږ دی. نو دننه مورې خبرې واورېدې چې بچو دا څوک دی، د چا سره دې خبرې دي؟ وایي یو بابا زمونږ کره راځي او وایي دا کور زمونږ دی. ربیعه، امام ربیعه د امام مالک صاحب د دغه لوی هستو عبدالله ابن مبارک استاد، وی دا څوک دی؟ وی دا چې کوم دی یو بابا دی. وی نوم تپوس دې وکړه؟ وی فرخ. وی دا خو دې پلار دی راضي دی. یو کم 13 کاله کور ته پس واپس راغلی. الله دین را کړی دی، قربانی ده. هغه مولوي صاحب مونځ کو، قاري صاحب نو هغه وایي قال لقمان لابنه وهو یعظه یا بنی لا تقصص رؤیاک علی اخوتک فیکیدوا لک کیدا. نو چا ورته وی چې قاری صاحب دا خو تا سورت لقمان او سورت یوسف دواړه یو ځای که وړاندې وروسته. هغه زما د مقتدیان تنخواه هم داسې راکوي، د مخکې میاشتې تنخواه وروسته او د وروسته میاشتې تنخواه مخکې او درېیمې میاشتې ته رسوي جو راشه 10 روپۍ د هغه هم داسې په دې ترتیب راوړي. نو زه ته هم د قرآن وړاندې وروسته په دغه ترتیب ورته اورم. مدرسې ته هلک راغلی و، پلار یې راغی بدو چې زما قاری صاحب اعلی د خپل بچی نه قرآن واوراوه. هغه وی چې هلکه لا اقسم بسم الله الرحمن الرحیم لا اقسم بهذا البلد ووالدی بلا ولد. یا هغه وی اقسمت بالله، په خدای قسم خورم ته چې ته چا زوی هغه والد بلا ولد دی وي، ستا نه هغه نشخو. کوم بچی چې ستا دینداره نشته ته والد بي، ته میراث یې په شته اولاد کې. د دې یو عالم دی، نوم نه اخلم، د کلي تاسو ته به معلومي چې مړ شو. ما خپل پلار ته وویل مې چې هغه وفات شو. د هغه دوست و، ډېر سخت دوست و، 13 کاله یې ورسره تېر کړي. وایي ژړل، وایي تاسو ولې وژړل؟ وایي جي میراث پاتې شو. مې چې د هغه 9 زامن دي، ټول پروفیسران دي، ډاکټران دي، انجینران دي او تاڼهداران دي. او ته وایې چې میراث 9 زامن دي. وایي جي د علم پکې میراث یې همیشه دپاره ختم. دا الله یو دین را کړی دی، د الله په خزانو کې لوی. زمونږ دا 3 طبقاتو نه دا درخواست دی
نارینا هغه پخپل د هر کور نه فلولا نفر من کل فرقه دا د دې دا بوډاګان که اوس مونږ د مدرسې ته راولو هېڅوک نه پرېږدي دوی دا زموږ مولانا د حضرت مولانا نظام الدین صاحب چې دا بوډا پکې داخل که دی به ویل ورته زاړه سپینه ښکاریان کېږي دا لرې کوه مړه دا اوسه پورې کوم ځای اوسه پورې اوس مونږ له سبق له راځي مونږ له واړه واړه ګوره کچه دانې ګوره اوس که دا مونږ پبلک سکول ته بوځو هغوی هم نه اخلي هغوی دا اوور ایج دي او ایجډ دي او د دي او هغه دي او دغه دي خو دا یو موبایل مدرسه ده د بوډاګانو دپاره دوی کې دا بوډاګان مونږ چلوو دا وړانده زمونږ پکار دي چاړاګان پکار دي ګوډ شل پکار دي خو چې خالص چرسي پوډري نه او لیونې نه لکه د جومات مسله ده دویم زنانه دي نو ماشاءالله پوره دنیا کې دا نن څومره په دنیا کې دا څلور نیمې میاشتې مصر چین دغه عراق بیا هغه د ایتوپیا ایریټریا حبشو په دې علاقو کې دا زنانه په دغه باندې په ایرپورټ په جاز کې ایر هوسټس زما خواله راغلی وي کین آی سی یور وایف ستا دا ښځه لیدی شم مې نو وی وای مې بیکاز شي از فیمیل اینڈ یو آر میل ته سړی او دا ښځه ده او نه نه ایم فیمیل یو آر جسټ لایک می ته خو زما په شانتي یې نو او نه دا خو ښځه یم اوس دا ملګري ما ته ګوري چې خدا مولي صاحب خو په دې نیمه کې رانه لاړ خو الله دې خیر کړي اوس دواړو سره لنډ جوړ کړو اوس دا خبرې کېږي چې اوس ما دې ښځې ته مې ځان ورته وښایا او یې مړه دی خو بربنډه دی ته څنګه ځان وښیم مې دا مونږ راویستي دي د ناردن ایریاز د غرونو د غارونو نه او دې باندې مونږ دا غټ غټ ترپالونه اچولي دي بورقې چې یاره په چا سوری ونه شي دا خو بلاګانې دي دا خو په خلکو سوری کېږي نو مونږ پټې کړ دي ځکه او نه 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 تاسو داسې ښکلي دا به هم ښکلي مې دا اکثر په یو بل داسې پېښ شي هغه سړي به هره شپه نکاحنامه کتله نو هغه ښځې ورته وي سړي ته په دې کې هره شپه څه ګوري او زه پکې ایکسپایري ډیټ ګورم چې تا نه به مې الله خلاصوي څنګه مولي صاحب په نکاحنامه کې چېرته ایکسپایري ډیټ لیکل دی که نه دی یو هغه وي نه نه وي تاسو داسې ښکلي یم داسې چل دی مې ځان ورته وښایه او د دې ښځې نه ما دمه کوسو هغې دا سترګې پټې کړې نو هغې ته وایي دا سر پټ که سر پټ که او یو ایم ان ډیوټي وي زما ډیوټي ده چې مې اوس ورته ټینګه شه چې دا څه وایي اوس مې ومنه بیا چې په قطر ایرپورټ کوز شو نو هغه زنانه راغله اولداره سمه ګوندلۍ داسې چې هغه اوس دا ښځې لټولې نو اوس زنانه عاجزانې له پاسه بورقیه او لاندې پړونې او لاندې شالونه او لاندې لا جمع وجو جرسیانې لا زیاتې او بیګونه لا پکې ځان لاو او وین انتم ماشین مجانین تاسو چېرته ځای لیوني یې مې ستا اوس په دې کې څه کار دی خو جو ویې لټوه ستا خبره به خلاصه شي جو دې غاړې سړی ولاړو یو ثابت حدیث سره د سند نه ووي چې کلکم ما ته هم سند نه معلوم کو هغه ثابت سره د سنده کلکم راع وکلکم مسئول عن رعیته ما یا شیخ ما عرفنا من الاسلام الا شیئین هغه ښځې خو غوسه کړی وم ولزوجک علیک حق ولبطنک علیک بس په اسلام کې مونږ دغه دوه حقونه په ښځې او بچو او ګېډه او ښځې او بچو ماښام د ګېډې غم کې اوده شو سهار هم بیا د ګېډې غم راویښوي میں دغه د ساورو میں والله یا شیخ الحیوانات تعرف هذه الحقوق اکثر منا دا حقونه خرو ته هم معلوم دي پمونږ د الله حق دی پمونږ د رسول الله حق دی پمونږ د قرآن حق دی پمونږ د 247 ملکونو حق دی پمونږ د 2 اربو مسلمانانو حق دی پمونږ د 4 اربو کافرو را باندې حق دی تر قیامت پورې راتلونکي انسانان هغوی ته دا کلمه رسول پمونږ اما ان تؤدوا الامانات الى اهلها نن مونږ ظالمان یو او ظالم سره د خدای مدد نشته نن چې په سرو سترګو جړېږو مونږ داسې ښیو په ازادۍ پسې کړېږو مونږ داسې ښیو دا چې هر لوی ورکوټی نن پردو جامو کې ګرځي دا چې خیرن خچن ګرځېږو مونږ داسې ښیو دا چې زمونږ نه نن د عمر رنځوران جوړ شوي دا چې نه مرو او نه رغېږو مونږ داسې ښیو هر ټرک ته د سامان په نظر ګورو راشن ته د ایمان په نظر ګورو یو ځای هم د راشن را نه خطا شي دې عمل ته د تاوان په نظر ګورو دا کولر راته د غیږې بچی ښکاري پنکې ته د جانان په نظر ګورو ماشاءالله راشن دی هغه یو په سر باندې وهو وهو هغه ورته وي پولیس ماما ښه مې ووهه وی د هر چا وکیل د یوسف علیه السلام وکیل صفایي خو یو ماشوم وګرځېد د عیسی علیه السلام وکیل صفایي بل څوک وګرځېد د موسی علیه السلام وکیل صفایي خو بل څوک وګرځېد خو د اما عایشه صدیقه وکیل صفایي الله په خپله وګرځېده الله تر قیامته پورې د دې میندو خویندو د پاکدامنو میندو خویندو الله صفایي بیان کړه چې داسې خلک چې په دوی باندې جبه اوچتئ دا
د پلیتو خلکو کار دی او دا د پلیتو کار پلیتی خبرې وي او دوی د پلیت ضد جهنم د پاره تیار شوي دي او دا صبر کوونکو والو د پاره الله په جنت کې بے حساب اجر تیار کړی دی. دا لوږه برداشت کوي، دا تنده برداشت کوي، دا د خاوند سخته د سخر ګور مذکور برداشت کوي، د خواږې برداشت کوي، د یور اندرور برداشت کوي، د دې ژوند ټول عمر په لړزان کې. یو عالم دی د مصر، هغه کتاب لیکلی دی، نو هغه په کتاب کې بیا دا اخر کې لیکلی په هغه ورځ واړه تلي پلار کره، نو دی په کور کې خوشې بیا هغه کتاب یې لیکلی دی ونشیدهم بابا اذا غضبوا ونشیدهم بابا اذا فرحوا. وی زما د بچو خو د جنکو خو به دقه وینا و بابا بابا چې په جنگ شو جو الله بابا چې خوشحاله به وي جو الله بابا. لیکن دا دی چې زما بچې زما لوڼه ما ته ډېرې خوږې دي، خو زه وایم چې دا نوې پیدا شوې، ځکه که دا لوڼه زه ورکم مالداره له نو هغه به یې په مخ وهي چې ستا پلار تاله څه درکړي دي د خیراتي لورې، او که دا زه غریب له ورکمه دا به په هغه کور کې وږي او تږي او ستړي او اسویلي او دقه شاندې په فریاد به ناست دي. هلته د ایمان طاقت خو شتی نه، د اعمال طاقت خو شتی نه، د صبر برداشت ماده خو شتی نه، خو چې دا هر وخت به دا عجزه ګوري چې خدا نن زما لوښی نشته، ګیلاس نشته، جګ نشته او دا نشته او دا نشته. نو دومره قدر درخواست بیا هغه لاندې لیکلی دي چې تاسو خلق کورونه جوړئ، خلق بنیادونه جوړئ، خلق لوی لوی محلات او کورونه جوړئ، خو زه وایم چې تاسو د جنکو تربیت وکئ. فادبهن ورحمهن، دا فضائل په دې حدیث کې الو دي چې کله دا دوه خبرې شفقت او رحمت. خپل بچی باندې رحم وکا، په خپل بچی باندې رحم وکا. یو دوست زما شاګرد دی، نو ډېر وخت نه شاګرد او پلار د مولانا عزرګل صاحب او مولانا عبدالحق صاحب او د مولانا لوی مولانا زکریا صاحب د دوی مرید پاتې شوی دی. ما ته وی زما دا لور په سبق کې تکړه نه ده او څه دعا وکړه، حالانکه د هغې عمر 9 یا 10 سالو. ما لکه دې دپاره خو سوره فاتحه او سوره اخلاص، یو پیره سوره فاتحه او 3 پیرې سوره اخلاص ووایي، الله د ده هر حاجت پوره کوي. پوره زندګۍ په ده باندې جادو سحر کوډې د نظر اثر نشي کولی. بیا سوره فاتحه، سوره اخلاص، سوره فلق، سوره ناس، دا 7 پیرې سړی د جمعې په ورځ ووایي، یو خو به الله د ده ټول ګناهونه معاف کړي، او دویم دا دی چې الله پاک به د چې کوم دی نو ثابته هفته به دی د ده بچي د ده اولاد دا به الله د ناګواره خبرونه بچ ساتي، د ده کاروبار. او دریم دا دی استغفر الله الذي لا اله الا هو الرحمن الرحيم الحي القيوم الذي لا يموت واتوب اليه رب اغفر لي. 50 پیرې وایي نو دا سړی به په خپل کور، په خپل بچو، په خپل اهل و عیال، په خپل خاندان کې به چرته ناګواره خبره دی نه ویني. یعنې دی به قرة اعین، بچی په مانځه ولاړ دی، بچی په تهجدو دی، بچی په تسبیحاتو دی، بچی په چاش اشراف باندې دی، بچی په مانځه کې دی، بچی دا وی په دې باندې د مور او پلار سترګې یخیږي. دا د عزت تاج دی. تفسیر قرطبی راغستی دی چې د قیامت په ورځې به یو سړی جهنم ته روان کی، نو د جهنم وی د لوڼې به د جهنم په دروازه په استقبال ولاړي، او کله چې مور و پلار جهنم ته روان کی نو دا لوڼه به د مور و پلار نه راتاو شي او په جړا او په چغو باندې به دا خپل مور و پلار د جهنم نه خلاص کی او جنت ته به داخل کی. بیا یې راغستی چې د قیامت په ورځې باندې به کله چې زامن جهنم ته ځي نو زامن به دغه وکړي، درخواست وکړي چې الله
مونږ لا لږ وخت راکړه د مور و پلار د ملاقات، نو مور و پلار به وله راویستی شي، وایي دا زامن به د لیونو سپو په شانتې د مور و پلار باندې داسې راشوړه شي چې غوښې به ترې ویسي، غوښې چې دا زموږ مور و پلار دي، مونږ ته دین نه دی ښودلی. نن د دې په وجه باندې مونږ جهنم ته ځو، نن د دې په وجه باندې مونږ جهنم ته ځو.